جی ګرانو کتونکو، څنګه چې تاسو همیشه ګورئ، زه همیشه خپل ویډیوز خپل فینس لپاره جوړوم. خو نن به زه ویډیو جوړوم د دې ماشوم لپاره، نازما خورې دی ادن، او د پولیو ویکسینیشن باندې مونږ کوو. نو د پولیو ټیم راغلی دی د دې ویکسینیشن لپاره، او راځي مونږ سره. السلام علیکم. السلام علیکم. چې کې نه جی مستا سو ماشوم لپاره کترې راوړي، پولیو کترې. جی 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 بالکل صحیح. نن سبا د دې ماشوم خوراک لږ ګډوډ دی، نو پولیو ویکسینیشن نه نقصان خو بنه کیږي ماشوم ته؟ نه جی، تاسو ماشوم ته پولیو کتری ورکولې شي، دې سره د دې په خوراک سره سر نه پرېږدي. صحیح. دا د ماشوم له مزور کېدو نه بچ کېدو لپاره دی دا پولیو کتری. اوکې. کو ماشوم چرته بیمار وي او د هغه پولیو ویکسینیشن مس شي، نو په هغه کیس کې موږ څه کولی شو؟ نه جی، تاسو به د ماشوم دا کتری هیڅ کله نه مس کوئ، بلکې د ټایم په ټایم تاسو دې ته دا کتری ورکولی شي. موږ خپل ماشومانو ته د پولیو ویکسینیشن وکړو، تاسو هم خپل ماشومانو ته د پولیو ویکسینیشن وکړئ. د پولیو ورکر سره تعاون وکړئ، دا ستاسو او ستاسو د ماشومانو د ښه صحت او د بهتر مستقبل لپاره ضروری ده.